جی د ژغ قدر منی دا وخت ز په موسانیکا سکول کې ویلوړی ما دلتا تقریبا ډیر زیوت وړ کړ غلې دی د دلتا یو تیریری امتحان دی یو ټیسټ دی هغه د پور ارغلی دی نو داغه ټیسټ چې کوم دی داغه واوې شکړا و دی واوا جنرال سیکریټری جلال د مصر ویلوړ دی جلال درا وړ کای تو سر غشت دی ټوټل دا څومره وړ کای دی مننه ژغ نیوز ډیر شکریا دا د واوا ټیلنٹ هینټ سکالرشپ ټیسټ دی پدا کې تقریبا 758 وړکی د 5th او د 7th د 57 تقریبا 57 سکولینه سب ډیویژن 1 وړکی کمپټیشن دی او دغه د پر 758 سټوډنټ راغلي دي اچھا جلال ادار ته وایي چې دا ټیسټ توست مسانی کده پورا وخلې دا ټیسټ هم د څه شي پورا ایشکړای دی نه پدا کې د سب ډیویژن 1 ټول وړکی دي پدا کې واوا د ایتاس سکالرشپ پر کوي چې کوم وړکی دا ټیسټ پاس کو 20 وړکی د 5th اور 27 دو میش د پاکستان پر ٹاپ کالجینا کې د ایڈمیشن کی تا خرچہ وی واو برداشت کړي مطلب شل وړ کی د پینځم شل وړ کی د وم سلوشت کا سونو پدا وتا سوا کا سون چې کیم دي 758 چې کیم کا سون دي پدا کو سلوشت کا سون تو سو خلی د ملک مختلف په غته ویل ری شش سکولینا کې د 5th نه یا د 7th نو د ایف ایس سی پرا دا ایجوکیشن او بیا واو زمو وراوی شپ مفته باندې پدای کو د استل خرچا د دې د دې فیسه پدای کو تقریبا میکسیمم د واو خرچاوی دې خرچو واو تر کوي ولکه پدای مند څه خرچا څه بوج نرسي د نشته چې د دې پر کو کنه پیسو ان شاء الله غونډ ارنجمنت واو ورته شه دا دغه دور ور د مختم کړای وو او کا نم کړای او تلین کی وخت کو سرنګي ویل دی دا د واو ان شاء الله دا پروګرام دی چې کیم ټاپ وړ کی دی چې دا می شش اسکولینا تا ورسوي او دولت ته دغه سره کمپټیشن جوړیږي دولت اسکول په میانس کې مقابله شریکیږي دا وس میش د سکول ټول وړ کې نه دی کال کړي ټاپ 5 وړ کې د هر کلاس ته هر سکول نر کال کړي دي چې کیم اسکولینا سترنث یو تای یګ نام 10% وړ کې وړي دي همیش پدا کې مقصد دا دی چې په سب ډیویژن 1 کې کمپټیشن جوړ شي سکولینا مقابله شری شي او چې کیم شش وړ کې دي چې میش چیرې واس ویګ مطابق د ایمیج ایجوکیشن جاری وکړه جلال درته وایي چې دا ټول د ټول ملکي سا وکړه صرف د ایمیج صوبا چې کیما دو د سکولینا چې کیم دی د غوړ کې په دغه صوبا کې ایڈجسٹ کوي قانوني چې کیم صوبې دی هغه ته یړوي ایمیج کوشش دا دی پنجاب کې دانش سکولینا کې ایمیج سټی نه پیدو کې ایمیج سټی نه وره هشتا او کې پی کې هم ایمیج کوشش کړای دی اکثر ټاپ سکولینا ایمیج کا ور کړی دی ایمیج سټوډنټ شته ټول پاکستان کې ایمیج سټوډنټ دی ایمیج د 10 نه دی پریشای چې کیما هر دروازه م ډنګولې دو ادا کې ونه د وړ کې ته پورا ان شاء الله واو د خپل ټارګټ پیرا کوي ادا ایجوکیشن وشي ډیر مننه ډیر شکریا ثانک یو جی د ژغ قدر منه دی واو جنرال سیکریټری جلال خبرې تو سوار ودلې چې د په پینځم کې شل وړ کې د پینځم کلاس چې کیم دی هغه خلی د ووم چې کیم کلاس ته پاکو شل کا سنو خلی او د ملک چې کیم خوشالي اداري دي تعلیمي اداري پاغه کوئی داخلاوي سکالرشپ ور کوي په مفته باندې وي د دې څه خرچا نه کیږي یعنی د پینځم او د ووم نو څه یدول سم پر د دې تعلیم چې کیم دی هغه په لایوي مفته وي اکی وزیر ژغ نیوز موسانیکا